موبایل لرے کا کم بخت تباہیدا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا واخ موبایل لرے کا کم بخت تباہیدا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا خدای من کړي دي سازونا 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 او ټي وي او سي ډي ډیشنټونا ټي او سي ډي ډیشنټونا سازونا دی گمراه کرونا سازونا دی گمراه کرونا وی قرآن خپل کړه دای ولو یا بادشاہیدا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا ای موبایل لره کا کم بخت تباہیدا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا اللہ قرآن صحت ہم شفا دا قرآن صحت ہم شفا دا او قرآن جنت ہم دنیا دا قرآن جنت ہم دنیا دا قرآن وعدہ سے معجزہ دا قرآن وعدہ سے معجزہ دا کوئی قبر رڑا دا پتیاروں کے روشنائی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا جر موبایل لرے کا کم بخت تباہی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا سزونا ټول منافقت دا سازونا ټول منافقت دا د پاک حضور مخالفت دا د پاک حضور مخالفت دا او د دې زنا پر دعوت دا د دې زنا پر دعوت دا او د زړونو څنګه د ابو جهل مرجری دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا جار د زړونو څنګه د ابو جهل مرجری دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا جار موبایل لري کا کم بخت تباہی دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا اللہ قرآن کتاب د ہدایت دا قرآن کتاب د ہدایت دا او دغه شفیع په قیامت دا دغه شفیع په قیامت دا هم په دنیا کې لوی نعمت دا هم په دنیا کې لوی نعمت دا او څوک چې کړي مینا په قرآن د جنت دا و قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا واخ موبایل لري کا کم بخت تباہی دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا الله لره کوي د زړه نزنګ الله لره کوي د زړه نزنګ ګور قرآن باندې کړه ننګ ګور قرآن باندې کړه ننګ پشام ګرځ شا پتنګ پشام ګرځ شا پتنګ او قرآن رګمل د هم د زړونو صفای دا قرآن و نساء پلاس کې د کامیابی دا قرآن و نساء
نثار پلاس کے داد کامیابی دا موبائل لرے کا کم بخت تباہی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا زشیر عمل غوڑم قرآن زشیر عمل غوڑم قرآن ہمیں یقین دم ایمان ہمیں یقین دم ایمان وہ بکمیاب دو جہان وہ بکمیاب دو جہان ما اسف لا دغ ارمان ما اسف لا دغ ارمان او سوک چه عمل کوي په قرآن د تبلیغ دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا وخ موبایل لري کا کم بخت تباہی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا وای قرآن خپل کړه دی ولو یا بادشاہی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی دا قرآن و نساء پلاس کے داد کامیابی